بسم الله الرحمن الرحیم. په ویب انجینیرینګ کې نن زموږ ټاپک چې دی هغه انټروډکشن ټو پی ایچ پی لوپس دی. لوپس منګه استعمالو ولې نو د هغې وجه دا ده که پرس که منګه یو کوډ ولیکو نو دا کوډ موږ په سیکوینس کې لیکو، په یو آرډر کې لیکو، لکه 1 2 3 4 5 6 and 100 لاین سپوز موږ یو کوډ دی. اوس کمپایلر دا کوډ چې کله ایگزیکیوټ کوي نو دا کمپایلر هم په دغه سیکوینس کې دا لاین اف کوډ ایگزیکیوټ کوي، په کوم سیکوینس کې چې دا لیکلی شوی دی 1 لاین بیا 2 بیا 3 بیا 4 and so on. بعض ان ټایم کې موږ ته ضرورت راشي چې یار موږ وایو چې د 10 نمبر لاین شو یا سپوز 11 نمبر لاین شو یا سپوز هم سره بنچ اف لاینز شول، دا موږ غواړو چې یار دا د ریپیټډلی ایگزیکیوټ شي، دوه پیری دی ایگزیکیوټ شي، لس پیری دی ایگزیکیوټ شي. بعض ان ټایم موږ وایو چې یار ته هغه پورې دی ایگزیکیوټ کی کمی پورې چې خاص کنډیشن هغه ټرو د هغې پورې دی ایگزیکیوټ کیږي. نو طریقه زموږ سره دا ده چې یاره موږ هغه لس پیري موږ ایگزیکیوټ کول غواړو، هغه لاین په خپل کوډ کې لس پیري چې دی هغه ایډ کا. خو د هغې ډیس ایډوانټیجز دا دی کو زموږ سره څومره 15 پیري پکې زه لوپس انټروډیوس کوم په ډفرنټ ځایونو کې، نو دومره پیري به زه لاین اف کوډ چې دی هغه ایگزیکیوټ کړو، نو زما سره هغه کوډ ډېر زیات لینتي شي، پای کې بیا ایرر معلومول او هغه ډیبګینګ کول هغه ډېر ګران شي. نو د هغې اسانه طریقه چې دی هغه لوپس دی. لوپ وای دیتا چې زمونږ سره منګه یو سټیټمنټ یا ا سیټ اف سټیټمنټ یا بلاک اف سټیټمنټ منګ ملټیپل ټایمز ایگزیکیوټ کول غواړو، یا در هغه پورې ایگزیکیوټ کول غواړو د کمی پورې چې خاص کنډیشن ټرو شوی نه، نو دې ته منګه لوپس وای. نو ا سیټ اف سټیټمنټ اور بلاک اف سټیټمنټ ټو بی ایگزیکیوټډ فار ملټیپل ټایمز or until a specific condition is true is called loops. There are 4 types of loops in PHP: for loop, while loop, do while loop and for each loop. The first loop is for loop. فار لوپ ته موږ کاونټر لوپ هم وایو، ځکه چې کم یوزر دا لوپ ایگزیکیوټ کوي نو هغه ته په ایډوانس کې پته چې یاره زه دا سټیټمنټ یا دا سیټ اپ سټیټمنټ څومره ټایمز ایگزیکیوټ کول غواړم، 15 پیري ایگزیکیوټ کول غواړم، لس پیري ایگزیکیوټ کول غواړم. نو دې ته چې په ایډوانس کې پته چې یاره سپوز زه لس پیري به ایگزیکیوټ کول غواړم، نو دی په فار لوپ کې به استعمالولی شي. فار لوپ چونکې د ته پته چې یاره یوزر ته وخت سره پته چې یاره زه خپل کوډ څو پورې ایگزیکیوټ کړم، هغې لپاره به موږ فار لوپ استعمالو. بیا د دې د یوز کولو دپاره زموږ سره 3 پیرامیټرز چې هغه ضرورت دي. جنرل سینټیکس د دې سره زموږ دا دی، سینټیکس د فار لوپ دا دی چې فار به ولیکو، انیشیلایزیشن ایکسپریشن به ولیکو، بیا سیمیکولون، بیا ټیسټ کنډیشن، بیا سیمیکولون، بیا زموږ سره انکریمنٹ یا ډیکریمنٹ اپریټرز یا چې څه به ولیکو، او بیا به د هغې نه وروسته موږ څه لیکو چې کوم کوډ چې دی هغه به موږ ایگزیکیوټ کو. اوس دا خو زموږ سره جنرل چې د دې سینټیکس شو. دې طرف ته پې موږ په سلایډ کې اگزامپل هم ورکړی دی. اگزامپل کې موږ دا ورکړي چې یار سپوز موږ یو ویریبل اغستی په پی ایچ پی کې چې کله هم ویریبل ډکلیر کوئ نو ډالر ساین به ترې مخکې لګوئ او د ویریبل د نوم سیم رولز دي کوم په سی سی پلس پلس کې دي. نو نم چې دا موږ یو ویریبل ډکلیر کړی، 1 نه موږ انیشیلایز کړی دی، او موږ وایو د نم دا زموږ سره هغه انیشیلایزیشن ایکسپریشن شو چې دا نم موږ ویریبل ډکلیر کو، 1 ولا موږ ویلو ورکړه. بیا نم چې دی دا موږ کنډیشن دا کېښود د کمې پورې چې دا نم لیسي یا ایکول ټو 10 نو لیس آر ایکول ټو 10، 1 تی لیس دی، 2 تی لیس دی، 9 تی لیس دی، 10 ایکول دی، نو 11 باندې به دی څه کېږي فالس کېږي، کنډیشن به چې دی هغه فالس شي، او د 1 نه والا او تر 10 پورې به دا کنډیشن ټرو نه مین د 1 نه والا 10 پورې به دا لوپ چلیږي. او منګه سی چل کړی دی، منګ وای چې نم از ایکول ټو نم پلس 2 دی، مطلب دا دی چې نم پلس از ایکول ټو 2 مطلب دا دی نم از ایکول ټو نم پلس 2 مین چې نم به په 2 باندې انکریمنٹ کیږي، اول 1 دی، جو بیا به 3 کیږي، جو بیا 5 کیږي، جو بیا به 7، جو بیا به 9 او جو بیا 11 کیږي، نو بیا فالس کیږي. نو دی په اصل کې زموږ سره آډ چې کوم نمبر دی آډ نمبر هغه به موږ ته ښایي. اوس منګه د فار لوپ باندې لږ پریکټیکل کار کوو چې فار لوپ منګه استعمالو، خو منګه ایون نمبر چې دی هغه پرنټ کول غواړو، چونکې دا ایچ ټي ایم ایل پی ایچ پی چې دی دا زموږ سره سروس سکرپټ هم دی، نو په ایچ ټي ایم ایل کې منګه
دا انکلود کو. دا زموږ سره HTML شو، دا زموږ سره ټیسټ پیج فار ټیسټ پیج فار لوپس. ټیک شو. او اوس منګه د چل کو چې منګه دلته کې PHP سیمیکو دا د PHP کوډ چې کله منګه انکلود کو کنه نو د هغې دپاره دا زموږ سره ټیکس دی. اوس دا عینه وروسته اوس منګه ځانه چې کوم کوډ دی لیکو فار. اوس دا فار چې کله تاسو ولیکئ نو دې سره هغه خپل وګورئ ما صرف فار ولیکو کنه او انټر مې وو. نو د فار چې کومه جنرال سینټکس دی موږ ته وخت سره دغه کو چې په دې کې انیشلایزیشن دی، بیا سیمی کولون دی، بیا کنډیشن دی، بیا سیمی کولون دی او بیا انکریمنٹ یا ډیکریمنٹ اپریټر دی. اوس موږ سپوز موږ هغه ویریبل آی نوم ورکو، موږ یې نه چینج کو پرس که چینج کو جو چینج کولی هم شي. نو آی ما نوم ورکو او آی بر زیرو نه ځکه چې ایون نمبر زه د 20 پورې سپوز د 20 پورې ایون نمبر پرنټ کول غواړم نو زیرو نه شروع شو. زما چې دا آی کو پرس که لیس آر ایکول ټو 20 کنه لیس آر ایکول ټو 20 د هغې پورې به دا لوپ چلیږي او چونکې ایون نمبر ایگزیکیوټ کول غواړم نو بیا به زه انکریمنټ داسې ورکوم کو پرس که آی از ایکول ټو یا آی پلس از ایکول ټو 2 بس دا اوس د په 2 باندې انکریمنټ کیږي. اوس دا زموږ سره د دې نه باډي اف لوپ شروع کیږي د فار او په دې باندې اند کیږي. اوس منګه دا فار لوپ چې دی اوس ګورو کنه چې په فار لوپ کې موږ څه ولیکو سمپل موږ یو پرنټ سټیټمنټ باندې کولی شو، یو په ایکو چې زه وکړم انټر کړم ما ته وایي دلته کې یو سټرنګ ورکړه. دا سټرنګ زه څه ورکوم زه سمپل ورته وایم کنه چې داسې چل وکړه چې آی چې کوم ویریبل دی هغه ماته پرنټ کې، آی چې کوم ویریبل دی هغه ماته پرنټ کا او بیا سې چل وکړه او ډاټ په ډاټ باندې موږ 2 یا 3 چې کوم دغه دي که نه آپشنز دی پکې موږ انکلود کولی شو. زم چې آی پرنټ کا او بیا بریک کو تاسو په سی پلس په HTML کې BR موږ استعمالو د بریک لپاره نیکسټ لاین لپاره بیا بریک ورکړه. اوس په دا زه سیو کوم نو دا ما سیو کو PHP باندې بیا براوزر خپل راوالو او تاسو براوزر زیم سرور به تاسو سٹارټ کړئ. نو ما زیم سرور چې دی هغه رننګ دی. نو دلته بیا لوکل هوست په لوکل هوست کې بیا دنه ما یو مای پروجیکټ یو فولډر جوړ کړی چې پای کې زه خپل ټول چې کوم پروګرامز دی هغه کې سیو کوم. نو دا پکې ما ډیفرنٹ پروګرام سیو کړی دي. په دې کې ما دی چې کوم نوم ورکړی تاسو وګورئ دا دی test.php. نو زه به دا test.php چې دا اوپن کوم چې ما اوپن کو کنه نو اوس وګورئ کنه دا زما سره 0 2 4 د څه پورې د 20 پورې ایون نمبر چې دی هغه ماته دی پرنټ کړی دی. نو دا سمپل زما سره فار لوپ شو. دا اولنې لوپ شو چې دا کاونټر لوپ دی. په دې کې ماته پته ده چې یار زما دا لوپ چې دی دا به د 20 نه سیوا کیږي او د کوم ځای نه به شروع کیږي د 0 نه به شروع کیږي. ها اوس منګه وایل لوپ ګورو چې یاره وایل لوپ څه ته وایي. نو وایل لوپ سیم ټو سیم کار کوي خو اوس په دې کې به موږ ته دا پته نه چې یار زموږ دا کوډ به څومره ایګزیکیوټ کیږي په داسې نمونه سچویشن کې چې موږ ته پته نه چې یار زموږ لوپ په څو پورې ایګزیکیوټ کیږي لپاره موږ یا وایل لوپ استعمالو یا ډو وایل لوپ استعمالو. په وایل لوپ کې به اول موږ کنډیشن چک کیږي او کو پرس کې کنډیشن صحیح نو دنه چې کم او باډي او په لوپ ته پای کې چې څومره سټیټمنټ دی هغه به ایگزیکیوټ کیږي. کو کنډیشن غلط دی نو یو سټیټمنټ به هم نه ایگزیکیوټ کیږي. نو په دې جنرال سینټیکس دار چې موږ به وایل جنرال سینټیکس وای دی دلته موږ ځانه کنډیشن په بریکټس کې هم کنډیشن او په بریسز کې بدن زموږ سره هغه څومره هم کوډز دی پیس اف کوډ چې کو یو لاین دی کو شل لاین دی هغه موږ ایگزیکیوټ کو. دلته موږ یو اگزامپل سیم اگزامپل ورکړی دا هم څنګه چې په فار لوپ کې واقع اگزامپل دی چې نم یو ویریبل موږ ډیکلیئر کو 2 وایل لوپ یو دغه کو چې یاره د کمې پور دا لیس دین 20 دای پور به ایگزیکیوټ کیږي او بیا دلته د انکریمنٹ اپریټر به په لوپ کې بیا دننه ورکړي. ټیک شو. پای کې موږ جدا ورکړو دلته انیشلایزیشن دلته شوی کنډیشن دلته به صرف کنډیشن ورکړي انکریمنٹ یا ډیکریمنٹ په دلته کې ورکړي او چې کوم سټیټمنټ ته بیا پرنټ کول غواړي نه هغه به لاندې ورکړي. اوس زموږ سره د وایل لوپ باندې موږ یو پروګرام چې دی هغه ایگزیکیوټ کوو.
اوس ګور دا سیم پی ایچ پی دی، دا اوس د فار لوپ په ځای زه وایل لوپ استعمالوم. خو زموږ سره پروګرام به داسې چې موږ به د 1 نه واله د 100 پورې انسي ګورو، او هغه نمبر به پکې موږ فایند کوو چې کم په 3 باندې ډیویزیبل. نو د دې لپاره به زه سمپل دا چل وکړم چې زه به یو ویریبل والم او سپوز کاونټ نوم مول ورکو د 1 نه مې شروع کړو. ټیک شو. بیا د هغې نه وروسته زه وایل چې ما کله واغستو انټر مې وکړو که نه، نو هغه جنرل سینټکس ورسره دې له ځان نه واغست. دې خوا د وایل لوپ سره به زه ویریبل والم چې کوم ما له پاسه څه شی دی انیشلایز ډیکلیئر کړی دی، انیشلایز کړی دی، هغه به والم. او د څه پورې زه یم چې د 100 پورې چې کمې پورې دا کاونټ د 100 پورې د 100 نه لیس یا د 100 برابري د هغې پورې به دا وایل لوپ چې دی دا ایګزیکیوټ کېږي. اوس پکې زه څه کول غواړم؟ اوس پکې زه دا کول غواړم چې زه پکې ډیویزیبل بای 3 وارې هندسې فایند کول غواړم. نو په دې کې به زه دننه اف سټیټمنټ چې دی هغه اف سټیټمنټ چې دی اف انټر ووایي، نو دی به تا ته هم پوره سټرکچر چې دی هغه راواړی. اف به زه کول غواړم او زه یم کو پرس کا اف کو پرس که زمون سره چې کوم دا کاونټ دی، کاونټ چې کوم ویریبل دی، کو پرس که دا په 3 باندې زه ډیوایډ کم پرسنټ 3 مطلب دا دی چې زه کله دی په 3 ډیوایډ کم که نه او ریمینډر یې 0. د پرسنټ 3 مطلب دا دی چې کاونټ په 3 باندې ډیوایډ شي او ریمینډر به د دې ریزلټ نه به ریمینډر دی. نو چې کم ویلو ریمینډر 0 راغی نو دا 0 د دې نه به 0 راشي او د دې 0 سره کمپیر شي. نو چې کم یو ویلو 0 راغی دې مطلب دا دی چې دا په 3 باندې ډیویزیبل دی. ټیک شو. او بیا د هغې نه وروسته صرف دا نمبر ځان ته پرنټ کول غواړم. نو زه یم چې کاونټ، دا کاونټ چې کم نمبر دی، کم نمبر چې ډیویزیبل شو نو دی به هله دې ته راننوځي، هغه به دی پرنټ کړي. او سمپل زه یو میسیج چې دا چې کم نمبر دی دا زموږ سره ډیویزیبل دی بای 3. زه صرف دا میسیج پرنټ کول غواړم چې دا نمبر چې دی دا ډیویزیبل بای 3 دی. او بریک مین نیکسټ لاین لپاره چې دی هغه ایچ ټي ایم ایل کې سمپل دغه استعمالیږي. ښه اوس زه څه چل کوم؟ اوس دا لوپ کې دا خو دا زما سره دیزې نه ول دیزې پورې چې دی دا د اف سټیټمنټ هغه باډي ده، د لوپ باډي دلته کې ده. نو زه په وایل لوپ کې دننه دا سټیټمنټ ایګزیکیوټ کوم چې یاره زما سره چې کوم ویریبل کاونټ دی نو د انکریمنټ کې انکریمنټ لپاره موږ ډبل پلس ساین استعمالو. دا زما سره شو دغه پروګرام دا به سمپل سیو کوم. دا ټیسټ والا پروګرام ما موډیفای کو. بیا به براوزر ته لاړ شم، دا ګوره ټیسټ پروګرام دی، دی ما ریفریش کو کنه نشته خو سم در شوی نه دی وای 3 چې دی ډیویزیبل دی، 6 ډیویزیبل دی، 9 ډیویزیبل دی، 12 15 99 ډیویزیبل دی، 96 93 د 100 پورې چې څومره هندسي دي که نه نو دو سره اس ډیویزیبل بای 3 والا چې کوم موږ میسیج ځان ته پرنټ کولو لپاره ورکړی او که نه هغه یې پکې ورکړی دی چېرې دا چې دا ډیویزیبل دی او باقي ډیویزیبل نه دي. نو دا زموږ سره سمپل وایل لوپ شو. اوس د وایل لوپ او د ډو وایل لوپ صرف فرق چې دی هغه دا دی چې په وایل لوپ کې به کنډیشن اول چیک کېږي او بیا به باډي اف سټیټمنټ چې دی هغه ایګزیکیوټ کېږي. او په ډو وایل کې به اول یو پیر چې دی هغه باډي اف سټیټمنټ ایګزیکیوټ کېږي، د هغې نه به وروسته کنډیشن چیک کېږي. نو کنډیشن چیک کېږي نو په دوباره کو فرض کې کنډیشن صحیح نو په دوباره بیا باډي اف لوپ چې دی هغه ایګزیکیوټ کېږي، کو صحیح نه نو بیا به نه ایګزیکیوټ کېږي. نو د ډو وایل لوپ چې دی فرست انټر د لوپ execute the statement then check the condition. No kuparas ka if a statement execute no, therefore the statement executed at least once. After executing once the program is executed as long as the condition hold true. No dage syntax zam sar dare chu do warge بیا به زم سره بریسز شروع شي، باډي اف لوپ به وشي، بیا بریسز باندې وایل کنډیشن. اوس په دې کې صرف دا دی چې په دې کې به دلته کې په کنډیشن پسې زمي کولون ضروري دی، کمپلسري دی، دا چې دونه کو ایرر به درکوي. اوس دا سیم پروګرام موږ په ډو وایل لوپ باندې ایګزیکیوټ کوو نو ډېر په اسانه به کېږي. ګورئ دلته ما چې کوم کنډیشن ورکړی دی که نه زه به سمپل دا راوالم د دې ځینې به یې لر کړم. ټیک شو. دا کنډیشن به زه راوالم د دې ځینې به یې لر کړم او څه چل به وکړم
په دې ځای کې پیسټ کما او سیمی کولون به سره ورکما. ٹھیک شو. نو کاونټ اوس دا موږ سیو کو کنه آلموست سیم ریزلټ چې د 14 نمبر کې ما چې صرف دا وکړو چې 14 نمبر کې ما سوري سیمی کولون می دا ځای کې چې د هغه په هیر کړی یا در شوی رهتی اوس یې ایگزیکیوټ کوي که نه. ها نو ډو وایل لوپ کې به سمپل وګورئ دلته به موږ سیم اقا یو ویریبل ډیکلیئر کړی دی ډو مې پکې ایر کړی ډو به ورکوي بیا به وایل کنډیشن په سیمی کولون باندې اینډ شو سیم پروګرام شو چې کله یې ته رن کړي نو دا به موږ ته د ډو وایل لوپ چې دی د هغې موږ سټیټمنټ چې دی هغه ایګزیکیوټ کړي. لاست نمبر لوپ چې هغه زموږ سره دی هغه زموږ سره دی فار لوپ فار ایچ لوپ وایل لوپ شو ډو وایل لوپ شو فار لوپ شو. اوس فار ایچ لوپ چې دی دا به کې زموږ سره د صرف چې دی ورک اونلی آن ایریز د ایرې دپاره موږ چې کله موږ ایرې دپاره به په سی سی پلس پلس کې لوپس لیکو نو پرس که هغه موږ ملټیپل یو خو سنګل 1 ډایمنشن یو 2 ډایمنشن 3 ډایمنشن ایرې دپاره به بیا هغه نیسټډ لوپس چې دی هغه استعمالو که نه موږ. نو د دلته کې د ټول اسانه خبره دا ده چې فار ایچ لوپ چې دا صرف د ایریز دپاره استعمالیږي او د ایرې چې کم کی ده هغه هم تاته پرنټ کولی شي او چې کم ویلیو ده هغه هم تاته پرنټ کولی شي. نو زموږ سره فار ایچ لوپ چې دی ورک اونلی آن ایریز and is used to loop through each key یا value pair in an array. For every counter of loop an array element is assigned and the counter is shifted to the next element. array element هر یو چې کوم array دی د هغې element باندې به ټول زه د until the end of the array به دی چې کله array ختمه شو جو بس زموږ سره فار ایچ لوپ خپله ختم شي په دې کې بس کنډیشن ته په دې کې ضرورت نه د ځانه بس چې کله array ختمیږي یو ځل ختمیږي. نو د دې جنرال سنټیکس زموږ سره دا دی چې فار ایچ دا خو زموږ سره کی ورډ دی فار به زموږ سره په سمال کې array چې کوم array باندې ته رن کول غواړي is پکې زموږ سره کی ورډ ده او بیا کی دا کی چې دی دا زموږ سره هغه انډیکسز دي لکه سپوز زموږ سره په دې کې یو array ډیکلیئر کړی A R او 10 20 30 40 50 60 array زموږ سره آلویز تقریبا د 0 نه شروع کېږي انډیکس. نو دا په 0 انډیکس باندې دی 10 چې دی په 0 انډیکس دی 20 په 1 انډیکس دی دا په 2 دی دا په 3 دی دا په 4 دی په 5 انډیکس باندې دی. نو دا کی چې دی دا زموږ سره انډیکسز دی او ویلیو چې دی دا زموږ سره اکچوال ویلیو ده. اوس دا زموږ سره یو اگزامپل موږ ورکړی دی چې دا زموږ سره ایرې ده فار ایچ دا زموږ سره دغه ایرې ده په دې ایرې باندې زه دا فار ایچ چې کوم لوپ دی دا ایگزیکیوټ کول غواړم از کی او از کی چې دی او د هغې د کی سره چې کوم په اپوزیټ کې ویلیو ده هغه ده. نو ایچ وایي چې د ویلیو آف د انډیکس کی از چې کوم ویلیو آف انډیکس کی ده که نه نو هغه به صحیح نو په دا یو کی چې کوم دا یو کی چې که نه دا به زموږ سره هغه انډیکس پرنټ کوي 0 انډیکس 1 انډیکس 2 انډیکس 3 انډیکس 4 5 پورې او ویلیو چې دا به زموږ سره 10 20 30 40 دی پرنټ کوي. داسې سیم موږ دا موږ په سټرنګ باندې هم چلولی شو. اوس دا فار ایچ لوپ باندې موږ یو پروګرام چې دی هغه ایگزیکیوټ کول غواړو او فار ایچ لوپ باندې چې موږ کله پروګرام ایگزیکیوټ کوو نو څه چل به کوو موږ به یو ایرې ډیکلیئر کړو دا سمپل ټیسټ ډاټ پی ایچ پی والا زموږ سره پروګرام دی. اوس دا واپس د ایډیټ کوم دا تیمالر کو ټیک شو. اوس زه یو ایرې ډیکلیئر کوم ګوره ایرې ډیکلیئر کول اسانه طریقه دا چې ما ایرې ولیکو نو ما ته دلته کې ایرې والا راغی دا زه انټر کوم که نه نو ما ته د ایرې نوم ورکړه جمال A بس نوم ورکړو دا زما سره ایرې شو دا ایرې کی ورډ دی. اوس دلته کې به زه ورکړم چې کوم انډیکسز ویلو اوس کوم فرض کړه دلته کې به زه کی انډیکس ورکوم دې کې به زه ویلو ورکوم او که داسې نه کوي جو سمپل دا چل وکړه چې 10 20 30 40 50 60 70 اوس دی به په خپل انډیکسز ورکړي انډیکسز به په خپل د 0 نه شروع کړي
او تر 6 پورې به انډیکسز په خپل ورکړي. اوس زه دا پرنټ کول غواړم د ایرې، نو هغې دپاره فار ایچ چې کله زه ورکړم که نه، نو دی د ځانه د سینټکس راوالي چې ویریبل مطلب دا اولنی ویریبل چې دی دا زما سره ای ډبل آر وایي کومه ایرې باندې ته ایګزیکیوټ، زه په دې ایرې باندې ایګزیکیوټ کول غواړم. کی چې دا ویریبل دی او ویل ګوره کی زموږ سره په دې ځای کې کی زموږ سره د 0 نه شروع شوي دي، 0 1 2 3 هغه انډیکس دی، او ویلو زموږ سره 10 20 30 40 and so on دی. دا نو زه کو دا ویریبل دا دی له خپل ویریبل ډیکلیئر کړ کو پرس کته چې زه دا نه کوم جو بدلولای شي چینج کولای شي زم چې بس دغه صحیح دي. خو زه صرف په سیچل کوم ایکو سټیټمنټ باندې زه سیچل کوم زما چې انډیکس او 0 مطلب دا چې کی انډیکس کی دا به ما ته صرف هغه کی پرنٹ کوي کی او بیس چل وکما دا غي ویلو، نو هغې دپاره به وی ایل یو ای ویلو او زما چې دلته کې چل وکړه نیکسټ لاین هر یو دغه باندې نیکسټ لاین دی به ما ته ګوره انډیکس 0 10 انډیکس 1 20 دا به ما ته پرنټ کوي. دا اوس ما سیو کو ټیک شو، او زه دا سیم لاین چې دا اوس ګوره ما سیم ایډیټ کړی راځه ریفریش کم کنه وای انډیکس 0 چې دی هغه 10 دی، انډیکس 1 چې دی هغه 20 دی، دسی 2 3 4 5 6 تاسو ګورئ او 70 دی. ښه دیږي ما دا ډالر ساین چونکې دوه پیرې ورکړی ځکه سره دا ډالر ساین راځي او دا زه ایډیټ کوم نو زه سره ډالر ساین نه راځي. انډیکس 0 1 2 3 4 5 6 دا انډیکسز دي او ما تاسو ویلو چې کله ته ور نه کړې نو دی به د ځانه دغه انډیکسز ورکړي او 10 20 30 40 که ته صرف ویلوز غواړې چې صرف ویلوز هم پرنټ کولی شي، که ته انډیکسز غواړې چې زه خپلې مرضۍ انډیکسز ورکوم په ایریز کې نو هغه هم ورکولی شي. خو هغه بیا لږ ګران طریقه داسې ده چې لکه سپوز انډیکس ورکوم زم چې انډیکس ا ټیک شو او ویلیو چې ده هغه 10 شو کاما انډیکس بی او ویلیو چې ده هغه 20 شو، انډیکس سی انډیکس چې دی هغه سی او د هغې ویلیو چې ده هغه 30 شوه، داسې انډیکس چې دی هغه سی پسې ډي راځي او ویلیو چې ده هغه 40 شوه. دا نور به ترې لرو دا بیا اوږدېږي ډېر اوږدېږي بس دا زموږ سره اوس ا انډیکس دی 10 ویلیو دی، بی انډیکس دی 20 ویلیو، سی انډیکس دی 30 ویلیو، ډي انډیکس دی 40 ویلیوز ده. اوس په دې هم سیم ټو سیم اوس دا موږ سیو کوو او ګورو چې یاره دې موږ له څه ریزلټ راکوي. ټیک شو چې ما ریفریش کو اوس وایي انډیکس A 20 انډیکس B 10 20 30 40. نو دا زموږ سره د فار ایچ چې دی دا ښکلی خاصیت دا دی چې دی زموږ سره صرف د ایریز دپاره استعمالیږي. انډیکسز هم ته په خپل مرضۍ ورکولی شي، ویلیوز هم په خپلې مرضۍ ورکولی شي، که ور نه کړي جو انډیکسز به دی بیا د 0 نه سټارټ کوي او په مخه به رواني. نو دا زموږ سره د فار ایچ لوپ پورې شو. بیا وکي اوس په دې کې کوم پرس که څه کوېسچن تاسو زمانه په کمنټس کې تپوس کولی شئ او ورپسې به بیا موږ انشاءالله فنکشنز وایو چې یاره په